د کفارو وحشي امریکایانو په هکله چې ظلمونه یې کړي دي په اسلامي نړۍ کې او پر مسلمانانو باندې بیخي ډېر دي، بیخي زیات دي. مسلمانان باید بیداره شي، په ایمانو باید وبېلېږي. دا نن زه تاسو ته وایم، سبا به نه یم. زه چې دا حالت وینم د ژوند د بېزاره یم چې وایم، که نه ژوند ته ترجیح ورکوم. زما دیني ورونه نن ساندې وهي، زما د وطن بچان نن په مور پلار پسې ژاړي چې هغه د وحشي امریکایانو په بمبارۍ باندې قربان ګرځېدلي دي. تاسو خبر یاست؟ یو کوچنی ما ولیدی، یو نانوایي ته ودرېدی او ډوډۍ یې ځینې وغوښته. هغه نانوایي نیمه ډوډۍ ورکړه، یو دیواله ته کښېنستی، ډوډۍ خوري او ژاړي او اوښکې یې پر دا ډوډۍ او پر دا لمن راتویېږي. دا کوچني ته زه وایم چې ډوډۍ دې هم پیدا کړه، ژاړي ولې؟ کوچنی ما ته وایي مور پلار مې یادېږي. و مور پلار چیرې دي؟ وایي مور پلار مې د امریکایانو په بمبارۍ کې په شهادت باندې رسېدلي. د چې یتیم پر سر باندې لاس څوک چیرې زما اوس دا په وطن کې چې ما په وښکو ډوډۍ خوري، د دې ژوند مرګ لا بېرته وتلی. زما استاد د وطن ورونه ماشومان نن په مور پلار پسې ژاړي. کافرانو زموږ ستاسو مشرانو ماشومان وژنول او څوک نشته چې د دوی په سر باندې لاس کېږدي او نانوایي ته ولاړ دي او ژبه ډوډۍ په ژړاو په فکر غواړي. او مسلمانان ګرځي خپل ژوند ته ترجیح ورکوي او ځان ابادوي او د بل مسلمان په غم کې نه وي. کفارو زموږ پر مؤمنانو او مسلمانانو باندې د وخته ظلمونه وکړل. دا یتیم څوک څه کوي؟ د دې یتیم پر سر لاس څوک تېروي؟ ولاړه ده مور پلار خویندې ورونه. دا داسې نه چې زه پر منبر باندې وایم، هر چا اورېدلي دي او لیدلي دي او سوي دي او هم کېږي او هم پکې واقع. څوک چې د دغو کفارو ملګري وي هغه په ډزو باندې ووژل سي، د هغو خپلوان قریبان امریکا ته استول کېږي. او که بېوزلي بېچارهګان یتیمان زما او ستا په وطن کې ګرځي او هغو ته څوک نه ګوري او موږ تاسو عشق په عشرت ورته کوو په ورځ د آخرت.